بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. صل عليه رب زدنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نو منګه وختي سبق کې منګه دا وی کنه چې جنایات دا په دوه قسم دي. یو جنایت علی الحرم دی، یو جنایت علی الاحرام دی. جنایت علی الحرم دی ته ویل کېږي چې دا حرم په سمګه کې یا اقرار وکړو او یا دغه ونی وستلې او یا دغه وکړو دا سا واقع وستلو نو دې چې نو په دغه باندې دغه ګناه په دغه لازمي کې دای بدله بدله ورکړي. وسال الجنایت علی الاحرام، په جنایت په احرام باندې دغه شپږ قسمونه دي. الجنایت علی الاحرام دا څه ته وایي؟ ان يرتكب المحرم حال احرامه محظورا من محظورات الحج، چې یو محرم په حالت د احرام کې د حج د ممنوع کارونه یو کار وکړي. یعنی کوم کارونه چې منع کړل شي د حج په دوران کې او دا غینه یو کس په حالت د احرام کې دغه کار وکړو نو دا به دغه جنایت دی. او ترک واجبا من واجباته، یا د حج کوم واجباتو کنه شپه واته واجبات هغه واجباتو کې دی پرې نو په د باندې به هم دا دم لازمي. الجنایت علی الاحرام تنقسم الى 6 اقسام. جنایت په احرام باندې د دې تقسیمي شپږ قسمونه ده. الاول نمبر 1 الجنایت التي تفصل الحج بارتكابها. الاولنی قسم هغه جنایت هغه ممنوع کار دی چې هغه د دې محرم نه وشو نو در اثر نه اډو حج کیږي نه. مطلب دا کته هر قسم تاوان به ورکې کو لگا پتاوان باندې پدم باندې پرې باندې نه کیږي. پوه شوي؟ نو اول هغه قسم غټه غلطی ده چې غټه غلطی وکړه نو ستا حج په خرابېږي. هڅه شه الجنایت التي تفسد الحج بارتكابها، هغه جنایت چې خرابېږي حج دایي په کول باندې. ولا ينجبر الفساد بدم، او دغه داغي جبیره نه کولای کیږي داغي د فساد په دم په ویني سره په ویني بیول سره او صومین پر رجوع سره او صدقه یا په صدقې سره. او هغه څه چره وهي الجماع قبل الوقوف بعرفه، د وقوف عرفین مخکې د خزي سره جما کول، د خپل خزي سره ملاویدل د جما لپاره. د وقوف عرفین مخکې د جما کړه دا حج د مات دا حج نه کیږي. فمن جامع قبل الوقوف بعرفه، وکم کس د وقوف عرفه نه مخکې د خپل خزي سره جما وکړه فسد حجه، دا حج خو فاسد شو. ووجب عليه ذبح الشاتين، او په د باندې یو بيزه ذبح کولم لازم دي. کما وجب عليه القضاء من عام مقبل، او د دې حج قضا په آینده کال باندې لازم ده. پوه شو به معنی؟ یعنی دا شته حج خو فاسد شو آینده کال باندې قضا راوړي او دا کار چې غلط وکړي لري په بدله کې به یو بيزه ذبح کوي. الثاني دویم نمبر الجنايه التي تجب بارتكابها بدنه، وهي هغه جنایت چې داغه په کول باندې په انسان باندې غټ سر وی لازميږي. بدنه غټ سروي ته وایي. غټ سروي چې پای کې وایي سي لکه غوا غوي میخه او اوخو دسي. هغه جنایت چې لولنې قسم جنایت چې دا سره حج ختمېږي په دویم باندې عاید دین لکم دی چې هغه باندې په باندې غټ سروي لازميږي. غټ سروي چې و برخه پکې کم دي په کارونه دي. الجماع بعد الوقوف بعرفه قبل الحق حلق، چې وقوف عرفه دې کړی دا ولا سر دې نه راخرله او دا غینه مخکې ته د کور ولا سره ملاو شوی نو تا باندې بعد غټ سروي لازمي. او دویم ايتوف طواف زیارت او جنوب، په طواف زیارت وکړو او په جنابت په حالت کې نو په دې صورت کې به هم بیا وای فمن جامع بعد الوقوف بعرفه، وکم کس د جما د وقوف بعرفه نو ورستو جما وکړه قبل الحلق مقد حلقنا نو وجب عليه ذبح ناقتين، واجب دي بره باندې ذبح کول له اوخو او ذبح بقرتين یا ذبح کول د غوا. کذا من طاف طواف زیارت جنوبا، دا رنګ کې یو کس طواف زیارت د جنابت په حالت کوکو نو وجب عليه ذبح ناقتين او ذبح بقره، نو واجب دي بره باندې ذبح کول د اوخو یا ذبح کول د غوا. لکه پوه شو به دې باندې نو لاولنې قسم جنایت هغه چې به باندې رسنه حج نه لګيږي هغه وقوف عرفین مخکې جما کول. او دویم هغه چې لکه حج خو کیږي او د باندې غټ سروي ورکول لازم دي. غټ سروي په قرباني کېږي او په یو کس کنه ولې د ګنا سو کسانو کړه او ابو جدا کوي اې د دمه تمتو او رسو روان دي حج په باس کې خدا کو دا غلطی کړي نه، غلطی سزا ده چې مکمل به یو سروي چې نه حلاله. و دریم نمبر الثالث الجنايه التي يجب بارتكابها دم شاة او سبع بدنه،
او دریم قسم هغه ګناهونه دي هغه غلطیان دي چې دای په طریقې سره چې کله دا وکړل نو په دمانه یو بیزه ذبح کول یا لازميږي او یا په وو هغه سروي چې پای کې وې سي پای کې یو حصہ ده ادا کی یو حصے په کې پیسې ورکی جو دا غاړه په دمانه ازادي کی وهي امور عديده او دا ډېر شي کارونه دي عديده معنا ډېر شي کارونه دي دا خادي بیا بل وی چې او وی امور عديده هغه ډېر کارونه دي نو کم دي نمبر 1 اذا ارتكب داعيه من دواعي الجماع کله چې یو کس دې دا وکی دواعي د جماع دواعي د جماع مطلب دا چې جماع نه مخکې کوم کارونه کیږي هغه وکی لکه سسه کله قبله لکه خپل خزه خپل کی ولمس بشهوت یا په شهوت راغی لاس وړي نو په دې معنی هم په دې معنی قرباني لازمي کې د بيزي یا د ومیسي نمبر 2 اذا لبس الرجل ثوبا مخيطا لغير عذر بغیر عذر نه ګندلې شوی کپڑے واغوستي دا خبره جنگي واغوستو ها نه دا عذر نه بغیر جنگي واغوستو نو هم بلګه بيزه ده فقه نمبر 3 والمرأة تلبس ما تشاء خذت لنا دار او دي سجدا غواړي الا انها لا تستر وجهها بساتر ملاصق وجهها مگر دا به خپل مخ په دې نه پټي چې هغه چې سره مخ پټي چایي سره بالکل ورغلې لکه زنانه به مخ پټي دا نه چې مخ نه پټي ولکه د څه په دې سره به نه پټي چې هغه لګره مخ سره دکېږي لکه دا زنانه چې تر وال ټوبې بسر کی نه مخ پټي په دغه باندې ولکه هغه پرده د دې مخ سره نه لګي پوجو پرده به مخ سره نه لګي اذا زال شعر راسه کله چې دلری کله خپل سر وخته او شعر لحيته یا خپل ګيري وخته په غیر د عذر نه یعنی اجامتي وګي سر وخره په غیر د عذر نه نو بیا په باندې دغه قرباني لازمي بيزا یا او ساروي کې و مېسا اذا ستر المحرم وجهه يوما كاملا کله چې محرم خپل مخ پورا ورځ پټ کو یعنی پورا ورځ خپل مخ پټ کړو نو بیا په باندې به هم پورا دمي اذا طيب المحرم عزما كاملا او کله چې یو دغه تلې کنه محرم دا خوشبوئی لګوله غونی شي او دا یو غټ بجسم کې یو غټ حصے تا دا دغه لګوله خوشبو لګوله غټ حصہ مطلب ټوټل خپې تا یا ټوټل سر تا ټوټل لاس تا دې دغه لګوله اذا طيب المحرم کله چې خوشبو لګي محرم عضوا كاملا پورا اندام تا من الاعضاء الكبيره دا غلو اندامونه بدون عذر بغیر د عذر چې غړ اندامونه کم دي کله فقید لکه ورون شو والساق او پندای شو او الذراع او لیچ شو والوجه او مخ شو والراس او سر شو باي نوع من انواع الطيبه فهر یو قسم دا د خوشبو په قسمونه کې یعنی هر قسم خوشبو چې ولا غټ دغه دی ولا غټ اندام تا نو په دمانه باندې لازمي وکذا اذا لبس ثوبا مطيبا يوما كاملا دا رنګ هغه کپڑے چې باغې باندې خوشبو لګول شو هغه کپڑے پورا ورځ واغستینو په باندې به هم دغه ساري لازمي اذا قص اصفار يد واحده کله چې یو لاس مکمل نکونه کټکل او قص اصفار رجل واحده یا د ویخ په نکونه کټکل نو په دې صورت کې به هم په باندې دا لازمي اذا ترکت وفصدر کله چې په باندې توفصد سوافصد لري خلو نو په دې کارونو د وو کارونو د نه په باندې با یو لازمي نو ګورې لا ولې خټه غلطي وا پای باندې غوډه سره حد لګيږي ویم قسم غلطیاں نه چې باندې باندې پورا سروي لازم دي او دریم چې یو په غټ سروي و مې حصہ او یا بيزه ذبح کول سلورم نمبر الجنايه التي تجب بارتكابها صدقه قدرها نصف صاع من القمح او قيمته و هغه قسم ګناه هغه قسم غلطي چې دا وکړه راګي د وجه نه په باندې نیمو وګړه غنمو یعنی د سرسایي مقدار به دقیقي یا هغه قیمت به لازميږي وهي امور عديده كذلك او دام دغه شان ډېر څه کارونه دي نمبر 1 اذا حلق المحرم اقل من ربع الراس کله چې محرم فل سر جننه دا وخره د سلوره مې سینه کم پوښوي یعنی سری وخره او سلوره مې سینه کم وخره نو په باندې دا او کپوره سری وخره نو مکه ویل شي دی بیا په دم لازم ده او اقل یا سلوره مې حساب او اقل من الربع الحليه لحيه يا دغيري د سلوره مې سینې کوم اخرانه نمبر 2 اذا قص زفرا کله چې نو کو کټرل یو نو کې کټ کو زفرا یو نو او زفرین یا دو نو کو فلكل زفر نصف ساع نو د هر نو په بدل کې نیمو غره اذا طيب اقل من عضو کله چې دا خوشبو ولا خو یو اندام نه کم ولا پورا اندام پورا کو نو مخ وي چې دم وي
پوه شو به معنی اذا لبس ثوبا مخيطا کله چې د ګندل شوی کپڑے واغوستي او ثوبا مطيبا یا خوشبوئی والا کپڑے واغوستي خو اقل من یوم د ورځې نه کم د ورځې نه کم دا کپڑے واغوستي نو بیا په دمانه ده اذا ستر راسه او وجهه اقل من يوم یا د ورځې نه کم فل مخ پټ کو یا سر پټ کو نو بیا اذا طاف طواف القدوم کله چې د طواف قدوم کو او هو محدث حدثا اصغر او د په حدث اصغر سره بیا ودسو نو بیا هم په دمانه بدغه سرسایه لازمي پوه شوي او که چرته په جنابت باندې کو نو مخ ویل شي چې غټ سره بیا ځما کوي کذا اذا طاف طواف الصدر وهو محدث حدثا اصغر او دا رنګ طواف صدر وکړو او دې بیا ودسو په وړو کې بیا د سره نو بری سره کې هم په دمانه لازمي دا حج مړه حج عمره کې دونه کړه او عمره خو په عمره خو نیمه غنټه لګي اذا ترك رمي حصات من احدى الجمال ثلاثه کله چې د پرې دریو شیطانانو کې درې شیطانان دی ولي نو باغ شیطانانو کې یو شیطان پرې خو دو نو پرې کې به هم دغه نیم وګي په لازمي کې الخامس دریم نمبر پنځم نمبر الجنايات التي تجب بارتكاب بها صدقه قدرها اقل من نصف ساعه چې هغه جنایت هغه غلطیان چې اته وږي ناغي د وجه نه پتا باندې یو موټه غنم چرنده لازميږي یو موټه غنم د بل لازميږي پوه شو مې معنی موټه غنم مطلب دا چې لکه د دې موږي نه کمی لګي دا غي نه کمی وهي اذا قتل قوم ولدن کله چې سپګ مړګي سپګ پکې چې هغه مړکړه نه یو وګي دا نی موږي نه کم ورکي او قتل جراده يد ملق مړکو نو تصدق بما شاء چې څه کوي راځي صدقه ورکي واذا قتل قملتين کچره دوس بګي مړ کړي او جرادتين يد ملقان مړ کړلو او قتل ثلاثه منهما جري رضوان درې مړ کړل نو تصدق بكف من الطعام نو بیا یو چونګ خوراک صدقه کوي واذا زاد على ذلك كردين ډېر وکړل مطلب په مغه سپګي مړ کړي په مغه ملقان مړ کړي نو تصدق بنصف ساع من القمح نو بیا با درې غنم نیمو کې چې نن دا ورکړي د سر صاحب په مقدار باندې چې سره نو هغه بیا ورکړي هغه پوه شو ویلي باندې السادس شپږم نمبر الجنايه التي تجب بارتكابها القيمه هغه جنایت هغه غلطي چې هغه دی وکړه نو دا غي د وجه نه پتا باندې راغي قیمت لازميږي دا غي چې قیمت دی بل لازميږي وهي قتل الصيد البر الوحشي او هغه قتل ول دا وحشي زناور دي وحشي زناور دي قتل کو وحشي زناور او د وچوبي زناور هغه قتل کو نه چې قیمت سره په بازار کې هغه وته باندې لازمي اذا اصطاد المحرم صيدا کله چې یو محرم کار کو یو کار من حیوان البر الوحشي د وحشي زناور د وچوبي چې کوم حیوان او ذبحه یذب اقوا او اشار الیه یا غته اشاره وکړه او دل الصياد على مكان الصيد یا رهنمایي د ښکاری وکړه په چې زه د ښکار نه ورته خو نو وجبت عليه قیمت په دمانه مسله لازمي قیمت بلازمي سواء كان الصيد ماكولا او غیر ماكول برابر خبره ده کدا ښکار خوړل کېږي او کنه خوړل کېږي وس د دې چې کنه قیمت بسې نو دوه عادل کسان به ال دغه به وګوره چې عادل کسان یا پويږي بری باندې نه وای چې لکه دا سروې چې نه درې څه قیمت کړي شاو چې ورسره قیمت مقرر کوي ورکړي یو قوي مصیدا یا قیمت بلګي د احکار عدلانی دوه عادلان کسان په مکان الذي پاکه کې اسقاط فی چې د پای کې احکار کړل او په مکان قریب منه یا هغه ځای چې دې نږدې ده لکه پوه شو به معنی وس ګوي فإن بلغت قيمة الصيد پس کچې د ښکار د قیمت ورسېدو ثمن هدین د سروي قیمت ته ان چې باغی باندې سروي کېدو نو فالمحرم بالخيار د محرم ته بیا اختیار ده ان شاء اشترى هديا کله خو کې غټ سروي دی واغلی وذبحه في الحرم او هغه د ذبح کې بحرم کې او کله دغه وخره اشترى طعاما د خوراک واغلی تصدق به على الفقراء وغير غریبانو تقسیم کې ولكل فقير نصف ساع هر فقير له بني موګه ورکړي و ان شاء کده وغي نو صام بدل كل نصف ساع يوما د هر نیموږي په بدله کې با د روزي ونیسي مطلب دا ہے په د باندې د سې جنایت دوه چې په د باندې 5000 روپے لازم شوي نو په 5000 باندې مطلب سروي کېدو یا په 5000 د سروي ولې انت به ذبح کی یا به سوګي یا به 5000 روپو غنمو اخلي مطلب په 500 روپے باندې موګه کنه نو دا بوالي او لس کسان له به ورکی او کده وي چې نه دغه نه کوم نو لس روزي وي چې د نیموږي په بدله کې یو روزه ده واښې لس روزي بونی شي وان لم تبلغ قيمه الصيد ثمن هدين كاملا او کچره دا قیمت د احکار د څو کنه چې دا سروي د نه رسو سروي قیمت ده نو فلول خيار انده به اختیار ده ان شاء الله دغه چې اشترى طعاما وتصدق به خوراک دیواله واغه د صدقه کی او وان شاء الله دغه شي
نو صام بدل كل نصف ساعه يوما كاملا نو دا هر یو په بدله کې د نیم وګي په بدله کې دی یو روزه ونیسي پوه شو به باندې وس هغه سجونه چې راي فقط لول کې څه ګناه نشته رې څه دغه نشته رې غلطي دی وکړه نه سره باندې لازمي ګنو ولا شيء على المحرم يشتري شيء په محرم باندې في قتل الهوام الموديه چې هغه یو موزي زناور زهريله زناور قتل کی کزنبوري لکه مچي شو ولا عقرب یو لړم والذباب یو مچ والنمل یو میګه چې چل کوي والفراش یو پرپره کوي وكذا لا شيء على المحرم دارنګ څه شی نشته لري باندې محرم باندې في قتل الحيه د مار په قتل ولګي والفاره د منګک په قتل ولګي والغراب د کارغه په قتل ولګي والكلب العقور او د چچون کې سپي په مقابله کې یعنی دا څونه کدا قتل کړل نه چون کې کدی نه قتل بیا د غلي بیا د قتلې د نقصان مسینو هغه به قتلې په پوي بلی کې صدقه نشته الهدي قرباني ها روستو په دا ټیم کې نوم د غورستو بیا کې په دا ټیم کې خدای راځي نه وځه الهديو هدي هغه سروي ته ویلېږي کنه کم چې دا په خا زمانه کې بلکې په مکه مکرمه کې خو بدون سروي نه اوس ولې غټه غټه منډای نه لګي او په هغه زمانه کې دونه سروي نه نو لکه خلکو برزان سره سروي بو نو دغه ځان سره کم سروي بوزي د خپل علاقې نه نوای د هدي وي الهدي ما يهدى من النعم للحرم او هدي هغه سروي ته ویل کوم چې بولېږي د سرونه د حرم ته پاره ويكون الهدي من الغنم والبقر والابل او دغه سروي کوم چې بولېږي دا غړي بيزيم کې شي غنم غړي بيزي بقر او ابل او خان تصيح الشاة عن الواحد یا بيزه برابرۍ کې د یو کس نه بسې کېږي وتصيح الناقه او صيب من ناقه يعني اخ والبقره او غوا عن 7 اشخاص د وو قسمنا بشرط الا يكون نصيب واحد منهم اقل من السبع پدې شرط باندې چې د هر یو حساب په کې د وو مینه کم نه واښوي یعنی وو حسابي دا سروي کا غټه کور کوټه پدې کې سکار نشته مطلب کدا سروي ته په 35000 واغستو نو په یو انسان باندې په 100 روپے را لې 5-5000 را لې او کته په 35 لک واغستو دوم سیدا ورکوټه د غټ سره ریکارډ نشته پوه شو غټ سروي په د سروي چې باندې قرباني کیږي ويشترط في الهدي او شرط کلشه په هدي کې ما هغه څه يشترط في الاضحيه چې شرط کلشه په اضحيه کې اضحيه ورته روانه ده من كونه سليم من العيوب چې دا به د عيوب نه پاک وي مطلب کوم عيوب چې په سروي کې دي نه عيوب په دې کې نه وي خالي بیا وی لا يجوز من الغنم وای اوس دا سونه غړي بيزي بسونه بوزي سونه عمر والا او سروي بسونه عمر والا بوزي نو وای غړي بيزي چې دا بعد کال نه کم نه بوزي مگر کا غړو د سی وو د شپږو میاشتو غړ دی او چې ته د کال په غړانو کې پیټ نو پته پکې نه لګي نو بیا غړ بوې شي لا يجوز من الغنم جائز ندي دا غړو بيزونه الا ما اكمل مگر هغه سروي چې پوره کړی دی سنتن کاملتن پوره یو کال ودخل في السنه الثانيه په دویم کال کې داخل دی ويستثنى من ذلك الظن او مستثنى کله شي د دینه هغه غړو اذا زاد عن نصف سنه کله د شپږو میاشتو نه سیوای د نیم کال نه وکانه سمینا او دا دومره غړ وی لغه غړو بحيث لا يميز بينه وبين ما اكمل سنه لثمنه او چې هغه د دې او د کم سروي چې هغه یو کال پوره کړه نه غواړو کې لکه ډېر فرق نه د غټوالي د وجنه فینو يجوز دا جایز دی لکه پوه شوي نو ګډو بيزو کې د یو کال سروي او غوا غوايان چې دینو په دې کې بعد د 2 کالو سروي چې 2 کال پوره شوي ولا يجوز من البقره او جائز ندي د غوایانو نه الا ما اكمل سنتين مگر هغه چې کام پوره کړی دي 2 کالونه او دخل في الثالثه او په دریم کې داخل شوي لکه پوه شوي ولا يجوز من الابل او خان کا د بوزي نه د اوخ د 15 کالو پوره الا ما اكمل ولا يجوز من الابل او جائز دي د اوخانونه الا ما اكمل مگر هغه چې کامل کړ پوره کړی دي 5 سنوات 15 کالونه ودخل في الثالثه او پشپغم کې داخل شوي يذبح حج التطوع والقران والتمتع بعد رمي جمرة العقبة في أيام النحر وذا دا حج تطوع يعني كم کس لکات نفلی قربانی کوي یا چې نه دا حج قران قربانی کوي یا تمتع کوي چې کله اولنه شیطان په 10 تاریخ باندې وښتو دا ورستو به قربانی نه کوي يذبح ذبح کوي به حج تطوع دا قربان دا نفل قربانی والقران وقران والا والتمتع والا بعد رمي جمرة العقبة في أيام النحر ولا يتقيد ذبح بقية الهدايا أو نبت على لكيږي ولا يتقيد ندي قید کړل شوی ذبح کول د نور قربانیانو په زمانه سره مطلب یعنی کم چې دا غلطی ملتی د سړی نه را لګا نه او دلیل و چې کومه قربانی په لازم شولا هغه هر کله کول شي او صرف د تمتع یا قران یا نفلی قربانی دا به په 10 تاریخ باندې کوي افراد قربانی نشته پایږي
ولا يتقيد او نه قید کولې نه دی قید کړل شوی باقي د سارو ذبح بزمان په زمانه سره وکل هدي من الهدايا يذبح بالحرم او هر قرباني چې د قربانيانو نه ده نو دا به ذبح کولېږي صرف په حرم کې یعنی په بل ځای کې نه ويسن او مستحب کړی شوی دی ذبح الهدايا د قربا سارو ذبح کول په مینا کې ایامونه په ایامونه کې الله کې مذبح خانه ده یعنی ذبح خانه ده الله کې په مینا کې هر ځای نه کې به دا ذبح کوي بیا دا چې دغه سروي نه وسخري او کنه بخوري کنه نو کم چې لکه د تمتو والا سروي دی یا قران والا دی نه نه په خپلم خوړل چې چاله ورکولم شو چې کم د نظر د وجنو یا د غلطۍ د وجنه په لازم شو نه شو خوړل يستحب لرب الهدي مستحب لشوی دی د قرباني والا لپاره اي ياكل من الهدي چې د اخري خپل سروینه اذا كان للتطوع کله چې نفلي قرباني وي او القران یا قران وي یا تمتع وي وكذلك يجوز لغنين او دا رنګ جایز د مالدار لپاره اي ياكل چې اخري من هدي التطوع والقران والتمتع چې د نفلي قرباني د تمتع والا او د قران والا اخري اما اذا هلك حج التطوع في الطريق وسدا سروي تارا وسو پلار باندې کنه او پلار باندې مړ شو نه چې پلار باندې مړ شو نه نستر لپاره خوراک جایز نه بل لپاره خوراک جایز دی بلکې په دغه ځای باندې پرې خو دل شي صرف بلکا د دې قلاده براوغه شي او رنگ بکلل شي دا غینه قلاده کم چې دی دا اچول شي اما اذا هلك کله چې مړ شو حج التطوع د قرباني نفلي سروي في الطريق فلا فلا يأكل منه رب الهدي نبغ الذين قرباني ولا سړی ولا غني اخر او نه مالدار سړی بل وجب تركه مذبوحا بلکې واجب دي چې دا به پریدي ذبح کړل شي بعد ان يلتق قلادته بدمه د دین ورستو چې دغه نه مړی ته ولا څه چول شي او په وینه کې ککړ کې او کې بیل چې په وینه کې ککړ کې خلکو د پته ولګي چې دا سروي چې کوم قرباني ته وړل شو او د په دغه شوی مړ شوی په لار باندې لا يجوز الاكل من هذه النذر جائز دی خوراک د قرباني د نظر د قرباني نه تا نظر منل چې زه په حج کې قرباني کوم دا غینه خوراک جائز نه نه د لپاره نه د بل مالدار لپاره صرف غریبانو نه ورکه لا لرب الهدي نه ساروي ول لپاره ولا لغنين اخر نه د بل مالدار لپاره لانه صدقه زکه صدقه ده فهو حق للفقراء د غریبانو حق ده ولا يجوز الاكل من هذه الجنايات او دا کوم غلطیان چې شو لاغي دوی په دا باندې کوم قرباني لا نو داغه خوراک نه جایز لا لرب الهدي ولا لغني اخر نه قرباني ولا لپاره او نه بل چا لپاره مالدار لپاره وهو دا هغه ده وجب جبران چې واجب شي دی په دمن جبران للنقض الذي دا هغه نقصان لپاره کوم چې د پاج کړه غله لکه پوه شو به معنی زیارت النبي صلی الله علیه وسلم کله چې پیغمبر صلی الله د عمره سره وکي حج وکي نو دا غي نو ورستو باندې پیغمبر علیه الصلاه والسلام زیارت لمکه مدینه منوره ته بزي فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای من زار قبري وجبت له شفاعتي چا چې زماره قبر زیارت کو نو بعد باندې زما شفاعت ته لپاره واجب شوی زه به شفاعت خامخا کوم وقال رسول الله صلی الله علیه وسلم من حج البيت چا چې بیت الله شریف زیارت وکړو ولم يزورني او زما ملاقات لرانه فقد جفاني نو د ما سره جفا وکړه نه ما ته خون وکړم زیارت قبر النبي صلی الله علیه وسلم من افضل المندوبات واذا د بهترین کارونو کې په مستحب کارونو کې ټول نه غوړه کاردار د پیغمبر علیه الصلاه والسلام د قبر زیارت کول فمن وفقه الله تعالی للحج چاله چې الله پاک توفیق ورکو د حج تلو لپاره فليذهب الى المدينه المنوره دیر لټ مدینه منوره ده بعد الفراغ من الحج د حج الفارق دون ورسو او قبل یا مکه لزياره النبي صلى الله عليه وسلم وليكثر من الصلاه والسلام عليه درود شریف تلان دا ډېر ډېر وای یعنی صلات سلام ډېر ډېر وای عقیب نیته ورسره نیت کولونه لا اله الا الله فاذا وصل الى المدينه المنوره کله چې مدینه منوره ته ورسېدو فليغتسل والبسوږي غسل بوږي وليتطيب خوشبو بولګي وليلبس احسن ثيابه او بهترین کپڑے بوغوني په خپل کپڑو کې ټول نخول کپڑے بوغوني تعظیما لپاره دا تعظیم لقدوم علی النبي صلی الله علیه وسلم لپاره دی چې د پیغمبر سلام قاله وزي نو لکه چې د خپل ځان برابر کی او خپل ولم به غسل وکي دا نه بعد خولي کپڑے واغوني لاړ شي کله د لاړ شي وليدخل اولا المسجد النبوي الشريف لاول د مسجد النبوي د لاړ شي متواضعا چې د با عاجزي کوونکی په سکینه والوقار خپ قلار قلار باندې په اطمینان سره بځيږي وليصلي ركعتين تحيه المسجد اول بد فرقه تحيه المسجد منذ وکي وليدعو بما شاء او بیا چې صدعا د غوړي ابوږي ثم ليتوجه الى القبر الشريف
او بیا به لاړ شي قبر مبارک ته باب السلام ورته ویلېږي باب السلام باندې 1 نمبر دروازه ده پای باندې به ورننوځي او وليقف امامه او دغه د قبر خواته به ودرېږي خاشعا عاجزي کوونکې ملتزما حدود الادب چې د ادب او د حدود ډېر زیات التزام وکړي وليسلم سلام به وکړي وليصلي عليه درود به په باندې ثم ليبلغ سلام من اوصاه بذلك بیا هغه چا چې چاته ته وصیت کړی دی چې هغه زما سلام په پیغمبر سلام باندې ورسې دا سلام به رسې ثم ليذهب ثانيا الى المسجد النبوي بیا براشي مسجد نبوي ته وليصلي ما شاء سجد غواړي هغه منځونه بوږي یعنی نفل منځي نفل بوږي فرض منځي فرض بوږي وليدعو بما شاء لنفسه او د ځان لپاره به دعا غواړي ولوالدي د خپل مور پلار لپاره وللمسلمین او مسلمانانو لپاره ولمن اوصاه بذلك او چا چې ورته وصیت کړی دی چې اماله به دعا غواړي نه به دعا غني غواړي ولينتهز اقامته بالمدينه المنوره غنیمت دی وغني د خپل اقامت په مدینه منوره کې یعنی په مدینه منوره کې به خپل وخت غنیمت غني او د پکې درود شریف ډېر وای دا ډېر وای په بازارونو کې بنل موږ د خلکو دغه دی چې په مدینه منوره کې لار ټول بیا د سوداګانې کوي ولجتهد في احياء الليالي او د دې شپې په ورون کولو کې به کوشش وکړي او په زیارت د زیارت پیغمبر سلام کې چې هغه دی چې پیغمبر سلام ماته په خوب کې رااله كلما وجد فرصه هر کله چې د مقومي نو وليكثر من التسبيح تسبيحات ډېر وای او والتهليل لا اله الا الله ډېر وای والاستغفار والتوبه استغفار او توبه ډېر وای پوه شو به معنی نو چې کله دا وکړل د دې نه بعد او استحب له الخروج الى البقيع دی بیا لاړ شي د مستحب دی لپاره چې لاړ شي جنت البقيع ته خو د مقبره ده د سهار د ماجګر ماندنه باندې کولاوي نه ال د لاړ شي ليزور قبور الصحابه چې لګي د قبرونو د صحابه سره زیارت وکي او تابعین او صالحین رضوان الله علیهم اجمعین ويستحب له مستحب دی لپاره ان يصلي الصلوات كلها في المسجد النبوي ما دام بالمدينه المنوره سو ګور دی په مدینه منوره کې نو مستحب دی چې ټول مونږ باندې په مسجد نبوي کې کوي واذا اراد الرجوع الى وطنه کله چې واپسی اراده وکي خپل وطن ته یعنی د مدینه منوره نه د درلو اراده وکي یستحب له مستحب دي لپاره ايودع في المسجد ربع ركعتين چې رخصت والی د جمعه نه بدو رکعتونو سره مطلب 2 رکعتونه بوږي ويدعو بما شاء دعا وغواړي چې غواړي وياتي قبر النبي صلى الله عليه وسلم ويصلي نبی اسلام قبر ته درشي او درود دی وي ويسلم عليه بیا د سلام وکي ثم يرجع باقي على فراق صلى الله عليه وسلم او پیغمبر اسلام نه په جدای باندې بده جاړي با جړه باندې بده را واپس د مدینه منورې نه راشي لکه پوه شو به دی معنی